نور سره نه غواړي زندگی صدر تا وایم را دی وړم اخره تر مرګي صدر تا وایم سم در نه خفاوم چې بیا را پورې وخندې بیا مې کې په خپله در راځي صدر تا وایم او مشره مونږ خو به د ظلم خلاف یوه خبره نشوه کړی او مړه تا دې خدای کې جنتي صدر ته ووایم او تا خو شیخه سمه په آرام زندگی تیره کړه خیر خو دې وي تاته تبلیغي صدر ته ووایم دومره دې نیت سپین دی په هر سړي دې زړه سوځي یا هم په بام سپک کې نشایي صدر ته ووایم او منظور پشتینا تا لیدو تا می سام زده کیگی کلا تی چوی نماز اکتیو آی بی صدر تا وایم ابینان شیر دای چه ابینان دن دی چه دا امن پا تو فک ورکو تا هر داوری تا خپل کور نا جنازه کی ورکو یو پشتانا دی چه طول عمر پا زندان تیراوی کنی هندوی دا لاهور پا دروازه کی ورکو او کاری صاحب سوائے چه کلا با دا جبر خلاص شو قرآن سوائی که پخپلا با دا قبر خلاص شو بسم الله الرحمن الرحیم لکه سرنگی چه تستا پاتا دو چه پا پینزلا سم تاریخ بندو دی پشتون غرن غرزان دیوال لویا غنڈا کیگی نو پا آغا کی زما چه خپل کیم خیال دای حنیف پشتین تقریبا په پنځلسم تاریخ باندې فکس 500 دن پورا کیږي په کیس خانه کې نو د حنیف پشتین لپاره چې ضروري خامخا خبرې وکیږي او د خلاصېدو په باره کې هم خبرې وکیږي الله دا وکړي چې ټول پښتانه پکې شرکت وکړي او دا جلسه